طيب خلق تور دي خر رنجة أقلت يلي جي سارية نعم بس تواصل تودل أخذ أبو وفتانا وي وي زل خشتانا واري وخوب بسترانا واري لا يوبا نظر كمنا يباو مغاكر نو پخپل دا مجنون نم قیس دے اوی شاعر دے دا بلا بچی او دی روخیار خبس پیو عشق کے مبتلا کرو خدا نا کتاب دا کی وی او قصا کی دا پا نقل پحسنت نقل کی حدثنی فلان فلان واقعات پسنت نقل کی اسنا نقل کی ويوزل مجنون للعلا ده كور طرف تروان خبا لنگ او خروان نو پا ده ساروكي پا طولو ساروكي ده بچو سرزيا تمين ده اخوي گدب بخبلو بچو خبا کی چه لیم چرگم وام سپیم کترین پیشو خدا طولو نزیاد پا زناورو کی مين ده بچو سر ده اخوي اخا جاڑی بلکل بچو پا چمی وای دوخی بچی کور تڑنے دی پلنگ او خراوان دے دم لیلا پتارا کیا بچا تگڑی سر یا دے گڑ لو بور او باس آ دے تا مور شم بے وینا نو چھ دی روان دے پلنگ او خا مہار لاس کے نو چھ دی دیکھی دبا دبا دے با دے شکا سا زیاد شنو دا سی بشو لکا بی خود جی سری یهودی ناگر محار بی لاس که سس شو مو خوا بی آوا پس شو کنو تا زکر چی بچی پاتی شو نو چی دیو بی چر تا پر دا سی بیو گو تی دا خوز بی اکلی تا آرم تو دا اوخ جیلت بی بی وارا و دا ما شو کهی پر طرف نو چی کمی پوری مبتی کو پا خود باو نو جیلت خو بی اکلک لاس کی نیولی او خبا تی خوزی دینی شو نیغا براوانا خوچی لاس که بی جیلب سس شو نو خبا پیشو تی دا سڑی کو جوڑی دوری آبا بی آوا پس شو نو دا دری دلی داستی چلو روزی تی رکلو سو نوشو منو شقی تاونا ناسی نو دا اوخی نیوی را تور کری اوخی بانی محار پری خوند چیزی کورتا او یو شیری وی ای هوا ناختی خلفی و قدامی الهوا فإني وإيا حالا مختلفاني وي زما ما شقم وحكي ده وده اوخي ما شقم يرستو پاتي ده زما وده ده جوڑ نرازي ان پر دلنا اوخي اپريخو نوز ده مجنون ده عشق قصي يو يو قصا خوبا طريقة ده حادو نقل لا هو مجموعة کسی دلالت پا دیکی چی دا دیر بی عاشقو دا بلے ما شقو پار کتاب تقریبا فارسے کی عربے کی پمپختو کی لیلا و مجنونی عدی گلن سقضا با ندیتا متواتر بالقدر المشترک متواتر سلو قسم شو متواتر بالاسناد متواتر بالطبقات متواتر بالتعامل متواتر بالقدر المشترك تحفة الأحوازي كذلك كريم ودا خدا غیر مخلق کتاب دے ما تا معلوم
یقین کی او منکر د دې ټول متواترات او کافر د دې درو یقینا او دا سلورم چې دې کدا دا غوی بدیهی وی نو منکر کافر دې او که نظری وی نو منکر کافر نه دې په فاده د قطع او د یقین کی د متواتر نه علاوه ټول احاد دې. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. دا تمهيدي خبر زر راغوندو چې سبقونه شروع کړ. پرون مې ورته یو مسئله شروع کړې وه چې د حدیث مبارک کې مشهور درې تقسیمه دي. تقسیم دا حدیث پہ اعتبار دا عدد دا روات و دا حدیث سارا، تقسیم دا حدیث پہ اعتبار دا وصف دا روات و سارا، تقسیم دا حدیث پہ اعتبار دا وصل و دا فصل، دا اتصال و دا انقطاع، دا ملاقات و دا عدم ملاقات بینهم سارا. دا من دا علم دا خصوصیت تی چی دا پسند او پس صحیح تری قرار لگه نو سند دیر زیاد احتمام دی. نو ما ارتویلو چی حدیث پہ اعتبار دا عدد دا روات سرا دا محدثین پہ اصطلاح کی بنیادی دو قسم دی، یو تا متواتر وی بل تا احاد. تواتر پا لغت کے تتابو تا وی پر لپسی یو شی کی در دو دوی پہ اصطلاح کی ما رواه عدد كثير يستحيل العقل تواطؤهم على الكذب ويكون منتهى خبرهم امرا حسيا. دمر راویان نقل کری چی عقل لاغی پہ اتفاق یا حتا ان صدور دے دروغ تے محال گنی او خبر دے حسیات سر تعلق لری منشی دا دری قید پکی دیتا متواتر ہوئے کدے کی یو قید امنی دیتا آحاد بڑی وما لم یکن کدالک فواحاد. بے مرتویلو چی متواتر سلو قسم ہوئے متواتر بلسنا دا تعریف دا متواتر بلسنا متواتر بالطبقہ چیو طبقہ یو قرن دا بل قرن دا نقل کئی پیڑے دا شمیر ارسو سوال نی پکے لکہ تواتر دا قرآن مجید تواتر بالتعامل امت کی او عمل پا تواتر راغلی تو متواتر بالقدر المشترک پا دم را واقعات و جزیات و سردہ خبر و ثابت وی چیو یو جزیہ خود جنس تا خبر احادو نئی خو مضمون مشترک او قدر مشترک داوی اغا متواتر طول جزیات پا قدر مشترک دلالت کئی لکا مثال کی میں پر شجاعت دالی سیبا وجو جہودت دا حاتم ہے متواتر افادہ دا قطع و دا جزم کئی یقین دا متواترات و دا رجال و نبحثنی کہ مسلمان ہی کہ کافر ہی دلیل سر دلیل دار چی خدا پاک دا متواترات تو نا تعبیر پر رویت بسوری سر کرنے اور رویت بسوری دا بدیہیات و قطعیات و نا دی خدا پاک کوئی علم ترکے ففعل ربک بی اصحاب الفیل اصحاب الفیل قصہ فتواتر عرب کرا غلوہ حضور خدا پاک دارے اصحاب فیل لقسین تعبیر پر اویت سرکوی تا ندلی دلے یعنی دا سے معلوم دلک دلی دلو پشان مقطعیات بدیہیات دا منطقیانو پر استراکی ات قسمی یو پکی مشاہدات تی پستر گولی دل خدا دا متواترام تونا تعبیر پر مشاہدات سرکوی تا ندلی دلے
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. دا انبياء دا كرام دا اكثر بيان قسم تعبير پا ألم تر كيف ولم تر سر راسي نو خدای وی تا ندلی دلی یعنی دا در تا معلوم لی دلی خو نده یعنی تا تا نده معلوم علم ترا علم تا علم نو دا علم حاصل بتواتر نو خدای تعبیر کئی پر رویت بسوری سارا لکسره پستر گیوشی وینی.